الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله صدق الله العظيم. الله رب العالمین د اسلامی کال حواله سره فرمایي چې بېشکه د الله پاک د کتاب مطابق د الله پاک د علم مطابق او د شریعت د حکم مطابق د اسلامی کال 12 میاشتې مقرر شوي دي. یوم خلق السماوات والارض په کوم ورځ چې آسمانونه او ځمکې پیدا شوي دي د هغې ورځې نه د اسلامي کال د 12 میاشتو دا قانون الله رب العالمین جاری ساتلی دی. اسلامی کال آغاز او شروع د محرم الحرام نه کیږي او د ذوالحجې په میاشت باندې پای تکمیل ته رسیږي. الله رب العالمین د ښکلي صحابه کرامو په ذریعه باندې د اسلامی کال د میاشتو دا ترتیب مقرر کړی دی. اسلامی کال دا میاشتې په شروع کې وي د ازل نه دا وي الله رب العالمین په خوا دا مقرر کړی وي، خو بیا د اسلامی کال تعین دا بسنګ شوي وي نو دا د هجرت د کال نه شروع شوی ده. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په خپل دور خلافت کې د صحابه کرامو یو میټینګ مقرر کو، د صحابه کرامو یو اجلاس مقرر شو. باقي کې ټول صحابه کرام یا اکثر صحابه کرام موجودو. په هغه وخت کې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د کال او د میاشتو حواله سره مسله زیر بحث راوړله. تپوس وکړو چې د اسلامی کال آغاز شروع او ابتدا د کم کال نه کول پکار دي. په دې باندې څلور رائے پیش شولې. بعضې صحابه کرامو دا مشوره ورکړله چې پیغمبر علیه السلام کله پیدا شوی دی په کم کال د هغه کال نه بعد د اسلامی کال آغاز وشي. بعضې صحابه کرامو دا مشوره ورکړه چې په کم کال باندې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبعوث شو، یعنی نبوت ورکړی شو، نو هغه کال به آغاز او ابتدا به د هغې نه وکړو. بعضې صحابه کرامو دا مشوره ورکړله چې پیغمبر علیه السلام د مکې معظمې نه هجرت کو مدینې منورې ته، نو دغه د هجرت کال دغه به زمونږ د پاره آغاز وشي. او بعضې صحابه کرامو وی د حضور علیه السلام یوم الوصال، یعنی په کوم کال چې وفات شوی دی نو هغې نه به د اسلامی کال آغاز شروع او ابتدا وشي. په دې څلورو رایو کې دا یو رای د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ و. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ او فرمایل وی زما رای دا ده چې پیغمبر علیه السلام په کم کال د مکې معظمې نه مدینې منورې ته هجرت وکړو، دغه کال دا به د هجری کال د آغاز او د شروع وي. دې نه به مونږ د کال ابتدا وکړو، آغاز به وکړو. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ سره په دې رای باندې ګڼ شمیر صحابه کرام متفقو. بیا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په دې باندې فیصله کوله. نو د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ مشوره وا او د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فیصله په دې باندې وشوه. خدا د ټولو صحابه کرامو په دې خبره اتفاق راغی چې دا د حضرت علی رضی الله عنه رائے دا ډیر زیاته قابل غور دا په دې باندې عمل پکار دی، دا قابل عمل دا. نو ټول صحابه کرام متفق شو. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دغه فیصله ولیکله چې پیغمبر علیه السلام په کم کال د مکې مکرمه نه مدینې منورې ته هجرت وکړو، نو دغه نه به زمونږ اسلامی کال شروع شي.
په مخ د ځمکه د اسلامی کال لومبنې دا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فیصله وکړه د حضور علیه الصلاۃ والسلام مکی معظمه مدینه منوره ته هجرت دغه ته هجری کال ویم زکا. بیا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته دا یو مسله وا صحابه کرامو ته اویل وای ما ته اوس دا مسله ده چې د کال لومبنې میاش کوم مقرره ول پکار دی. نو حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ تو فرمایل وای د هجری کال اخیری میاش ذوالحجه ده چې بنده ذوالحجه د میاش 13 کې نو کال ختم شي نو نوې کال په محرم شروع کول پکار دی. ځکه حاجیان عبادتونه وکي او د دینه پس د ذوالحجې په میاش اخره کې فارغ شي او خپل علاقو وطنونو ته خوار شي نو بیا د نوي کال نوي زندگی شروع کی. نو حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ دا مشوره ورکړه زما رائے او زما مشوره دا چې د کال لومبنې میاش د محرم دا مقرر شي. عثمان غنی رضی الله عنہ رائے او مشوره وا او عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د ټولو صحابه کرامو نه تاسو کو ټول په متفقو نو د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د کال په اولنې میاش محرم باندې اتفاق او فیصله وشولا. نو د کال د میاشت الله رب العالمین د پخوا داسې مقرر کړی دی او دا به تر قیامت وي تر دې د مچ د کال د میاشتو کم ترتیب چلیږي او د وخت کې نن د کال د میاشت اولنې میاشت کې اولنې تاریخ دی یکم محرم الحرام دی او 1445 هجری کال دی. دا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د فیصله مطابق دا غوی او لوی کارنامه ده او امت ته الله پاک دا غوی په لاس دا فیصله ورکړي او امت ته دا غي د برکت آسانه شوه ده. اسلامی کال معلومات دا ډیر ضروری دي. مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه لیکلی دي وای اسلامی کال معلومات فرض کفایي دي. فرض کفایي دا مطلب لکه جنازه چې څنګه حکم او حیثیت لري یو بنده وفات شي نو پاغه باندې جنازه د ټولو مسلمانانو په ذمہ لازمه ده خو که خاص مسلمانان را یوځای شي او هغه په مرده باندې جنازو کې نه چې کم مسلمانان په دې جنازه کې شریک شي ویني نو دا غوي مغاړه آزاد شو د ته فرض کفایي ویلی شي. یو مسلمان مرده چې وفاتی پاغه جنازه فرض ده خو فرض کفایي دی ته وای ک ټول مسلمانانو په دې مسلمان میت باندې جنازه اونکړه نو ټول ګناګار دی غاړه بند ده او ک یو یا دو مسلمانان رالل په دې مسلمان میت باندې جنازه وکړه یا سګن مسلمانان رالل او اغوی جنازه وکړه نو چې کوم مسلمانان نی راغلي داغي هم غاړه آزاد شو. دغه ته فرض کفایي ویل شي نو داسې مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه فرمایلی دي لیکلی دي وای چې د اسلامی کال تاریخ او کال او میاش معلومول دا فرض کفایي دي یعنی ټول مسلمانانو لازم دي چې اغوی خپل حساب کتاب دا د اسلامی کال د میاشتو د تاریخونو مطابق وکي خو بهر حال ټول مسلمانانو ته کده دې تاریخونو د کلونو پته نوي نبیا کم از کم یو نه یو بنده ته چې پته وي یعنی که هیڅ چاته پته نه و نبیا به ټول مسلمانان په دې باندې ګناهګار وي د ګناه مرتکبین بوي. په دې وجه باندې د اسلامی کال تاریخ کال او میاش دا معلومول فرض کفایي ګرځیدلی دي. په ټوله علاقه کې چې یو کس تم پته نی نو ټول ګناهګار دي او که په ټوله علاقه کې چاته پته نه خو صرف د جمعات استاجی ته پته وا نو بیا هم د ټول کلی غاړه په دې باندې آزاد ده ځکه دا حکم فرض کفایي دی چې یو تم پته ولګي د تاریخ معلومات او علم ورته شته نه د ټول مسلمانانو غاړه آزاد ده. اسلامی کال معلومات دا فرض کفایي دی. بس دومره یادول پکار دی چې د محرم نه شروع کیږي او په ذوالحجه باندې اختتام ته رسیږي. دا د میاشتو نمونه زده کول هم لازم دي او ماشومانو ته د اوس نه زده کول پکار دي. که تاسو وایئ چې دا ماشوم غټ شي نو زده به کړي نو ډېر خلک غټ وي پوخ عمر خدا نمونه نه ورځي د دې په وجه دا
د نن کار سبا ته مپرې د ماشومانو تم دا نمونه یادول پکار زی تاسو ته دو نمونو باندې ویم په دې ترتیب یاد کې اسانه به. نمبر 1 محرم صفر، 2 ربیع الاول ربیع الثانی، جمادی الاولی جمادی الثانی، رجب شعبان، رمضان شوال، ذوالقعده او ذوالحجه. دا 12 نمونه شو د کال د 12 میاشتو. نن تاریخ سویم دی د محرم الحرام 1445 هجری دا او ډومبنی تاریخ دی. نو په محرم الحرام کې یو خاص وظیفه هم شته. که تاسو کتلی وی دین او دنیا یوټیوب چینل باندې دغه وظیفه پرون اپلوډ شویم دا، تاسو ته الته ملاوی دیم شي. دغه وظیفه آسانه ده. یو بنده وای چې زما ټوله زندگی ګډه وډه تیریږي، تیره زندگی می ډیره د پریشانو د مصیبتونو سره مخ وه، بیمارو کې گیر او مبتلا وم، اوس د دغه خرابو حالاتو نه ځان وستل غواړم، د بد ورځې نه نجات غواړم. نو د پاره په یکم محرم الحرام باندې یو تعویذ لیکل کیږي. مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه په خپل کتاب جواهر الفقه 2 نمبر جلد 187 نمبر صفحه کې دا یو وظیفه ذکر کړی د تعویذ چلے خول دی. اغي فرمای چې کله بندا په یکم محرم الحرام یو تعویذ د بسم الله الرحمن الرحیم ځان له جوړ ک او په دغه کاغذ باندې 113 ځله یعنی دیار لس د پاسه سلزله بسم الله الرحمن الرحیم ځان له اولیک او دغه تعویذ ځان سره محفوظ کې خو د ټول عمر به الله د بد ورځې نه ساتي، د مصیبتونو د پریشانو نه به ساتي. او دې کې دا مسله ضروری ده چې تاسو به او د سه حالت کې ځان له کلمه ملکه بسم الله الرحمن الرحیم په به او د سه حالت کې ملکه او زنانه بننا پاکه حالت کې دا بسم الله نه لیکي، دا ګناه ده. که زنانه ناپاک وي یا یو بنده دی به او د سده یا یو بنده دی ځان له لیکل نشي کولی، لیکل نه ورزي په بل چا دی اولی کی بیا سرمن کې بن کې ځان سره جیب کې بټوه کې وساته، زنانه دی وختو کې وساتي یا سړی دی پمټ یا پغاړه وساتي، هر څنګه چې وی ځان سره دی وساتي. الله رب العالمین به د دې په برکت آینده ټول کال بلکې آینده ټول زندگی د مصیبتونو نه بچ محفوظ او صحیح سالم ساتي. یکم محرم الحرام نن د محرم د میاشتې اولنی تاریخ دی او په دې تاریخ باندې سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ یوم شهادت هم دی. که تاسو ته یادی تیر بیان زما په دې عنوانو چې سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د دشمن د لاس نه پاغه باندې حمله وشوه. ابو لؤلؤ فیروز هغه په پچاکو باندې یا په تیر چاړه باندې غزار وکړو او پس پوغوس کې او لګید. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ کله په هوش کې او کله به هوش دی. په 26 ذوالحجه باندې اغوی باندې قاتلانه حمله وشوله. بیا او وشتم اتیشتم نهشتم دا سلور ورځې اغوی حیاتو او بیا چې کله د نوی کال ړومبنی ورځ وه د محرم د میاشتې اولنی تاریخو په هغې کې د ماسپښین نه لږ مخکې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ له طبیب راغی او هغه ورته د څښلو څه مشروب ورکړ، هغې کې دوی اچولې وه. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې هغه دوایي اوس کله هغه اوبو دوايي چې اوس کله علي رضی الله تعالی عنہ ورته قتل چې لاندې کمزه زخم اوس پغوس کې هغه دوايي ته په هغه طرف باندې اوته او بدله. حضرت علي رضی الله تعالی عنہ جاړي او افسوس او فریاد کوي، هاي افسوس د حضرت عمر په وفات باندې اسلام به واپس یتیم شي. د حضرت عمر نه چې دا حال چې دوايي ته لاندې په زخمونو باندې اوزي نه د نه دا زمونږ امید نشته چې دی به باقی حیات پاتې شي. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ وفات دا د اسلام د یتیمه سبب وي، اسلام به بیا یتیم شي.
حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په د باندې جړل او حضرت علی رضی الله تعالی عنہ به ولې نه جاړي په دې باندې جاړي چې دا هغه عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دی چې د اسلام دعا الله پاک نه حضور علیہ السلام غستل دا حضور علیہ السلام لاسونه مبارک پورته کړی دی پروردگار یو خوا عمر ابن الخطاب دی بل خوا عمر ابن هشام دی عمر ابن هشام ابو جهل توید د خپل نوم عمر ابن هشام دی دام ډیر زور ورو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ زور غالب او باروب انسان او شخصیت غیرتمند حضور علیہ السلام د دې دواړو په حق کې لاس مبارک پورته کړی دی الله پاک نے سوال کړی دی پروردگار دې دوو سړو کې ماته یو مسلمان کا کم چې تا ته ډیر خوخي اراته مسلمان کا د کم په وجه چې اسلام ته ډیر زیاته فائدہ متوقع وي اگر ته مسلمان کا د حضور علیه السلام مبارک کلمات او دعا و یو شپه تیر شو په بل شپه چې تیر شو په سبا باندې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مسلمان شو کلمه د ایمان او د اسلام یې اوویلا او د حضور علیه السلام په شاګردانو او په خپل صحابه کرامو کې شرکت ورته نصیب شو بیا حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي وی جبرائیل علیه السلام راغی او حضور علیه السلام ته او فرمایل وی دا الله محبوب پورته اسمانونو کې فرشته د عمر رضی الله عنه په اسلام راوړو باندې یو بل مبارکباد ور کوي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ پزمکه مسلمان شوی دی پورته اسمانونو کې فرشته جشن مناوي او یو بل ته غاړي ورکي او مبارکباد ورکي چې پزمکو کې د حضور علی السلام ملګری زیات شو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مسلمان شو نو د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په اسلام راوړلو باندې حضور علیہ السلام خوشاله شوی دی پورته اسمانونو کې فرشته خوشاله شوی دی په وفات به ولی حضور صحابه کرام نه خفقیږي حضرت علی رضی الله عنہ به ولی نه خفقیږي حضرت علی رضی الله تعالی عنہ خفقان کوي دغه وخت کې عمر رضی الله تعالی عنہ به هوش او چې په هوش کې راغی نو خپل زوی عبد الله رضی الله تعالی عنہ ته اشاره وکړه بچی مال راشه حضرت عبد الله ابن عمر چې پلار ته ورنږدې شو نو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ورته په غوږ کې وی بچیا لاړشه او عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها د مؤمنانو مور ده هغه ته وایي چې زما بابا بیمار دی او هغه په حالت د مرګ کې دی ډیر زیات تکلیف کې دی او ممکن ده چې مړ شي نو هغه ته نه اجازت غواړي اما عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها فرمایي وی حضرت عمر مان د څه اجازت غواړي نو عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما وته فرمایي وی زما بابا وفات کیږي زما د بابا اخیری خواهش دی چې تا نه اجازت واخلي کستا اجازت خو ډیره خدا وی د س اجازت وی د حضور علیه السلام په خوا کې روضه مبارک سره یو قبر خالی دی نو کستا اجازتی نو حضرت عمر پدې کې دفن کېدل غواړي د خپل محبوب علیه السلام سره روضه کې خپو مبارک ته دفن کېدل او تا نه زی غواړي صدیقہ رضی الله تعالی عنها ورته فرمایي وی عبد الله تا پته شتا وی زما یو خوا زما په حجره کې حضور علیہ السلام دفن دی ورپسې مې خپو ته پلار دفن دی ورپسې خپو ته بیا زما ځان ل خپل ځای خوښ کړو چې دې کې به زه دفن کېږم خو زه د ځان نه زیاته ترجیح حضرت عمر فاروق لور کوم لاړ شو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته دا خوشخبری وروه چې عائشہ بیبي تا ته خپل حق دربخي ته چې وفات شي هم په دې کې تا ته اجازه ته دفن شي عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما لاړ او حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ اودو چې کله را پاسې دو نو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته د خپل زوی وی بابا ستاد پاره د مبارکباد وی عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها راضی شو تعالی اجازت درکوي خیر د زما د پلار خپوته د حضور علی السلام قدمونو مبارک ته کته دفن شتا ته اجازت ته
عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ حرکت هم نشو کوله صرف جبه حرکت کوله شو قسم اوکو فوستو به رب الکعبه وای زما د پر رب کعبه باندې قسمی چې زه کامیاب شوم ماته د حضور علی السلام او د صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ په خپو مبارکو کې زې ملو شو په دې باندې قسم خوړی ماته کامیابی ملو نن ورځ زه کامیاب شوم بیا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ خپل زوی مبارک ته نصیحت کوي عبد الله بچیا چې زه وفات شمه زما بغسل مشي ما ته بکفنم راکې نو بیا مې روزه مبارک ته دفن کېدو له اوړې خو پام کوه بغیر د اجازه روزه ته مې داخلوي زما کټ به د روزې په خوا کې بهر کېږدي او روزې مبارک خواله ورشه او الته د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه اجازت وغواړي چې حضور تاسو اجازت شته چې دا عمر ستا په خوا کې دفن شي حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما دغه شان وکړله چې څنګه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ شهید شو شهادت مرتبه باندې فائز شو داغې نه پس غسل شو داغې نه پس کفن او شو داغې نه پس کټ په اوګو باندې واغشتل شو الته د روزه مبارک خوا کې د وصیت مطابق کټې کې خودلو او عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما ورغه روزه مبارک سره د حضور مبارک نه اجازت غواړي دنه د روزه د طرف نه یو आवाज او شو ادخل الحبیب الى الحبیب فان الحبیب للحبیب مشتاق زما دا حبیب را داخل کې زما دا دوست د خپل دوست لرا داخل کې چې دنه روزي تراشي زکه چې یو دوست د دې بل دوست د ملاقات مشتاق دی او شوق لري چې دی بکله راځي انتظار ورته کوم حضرت عبد الله ابن عمر او نور صحابه کرام وی چې مونږ د روزه مبارک دروازه کولو کړ دنه مقتل ایسو کم کینو معلومه شو چې دا आवाज د حضور علی السلام د روزه مبارک د طرف نشوي دی چې دا دوست خپل دوست لرا داخل کې جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه خپل کتاب خصائص کبرا کې دا روایت ذکر کړی دی او الته د صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ په باره کې امدا ذکر کړی دی چې حضرت صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ په باره کې د حضور علی السلام په روزه د دخول په وخت کې اجازت غوښتل شوی نو د صدیق اکبر د پارم د روزه مبارک نه دا आवाज شوی چې ادخل الحبیب الی الحبیب خدا خپل دوست دوست لره را داخل کې داسې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په باره کې چې اجازت اوغستل شو روزه مبارک نه دنه وته आवाज شو او شو چې روزه ته داخل کې دا دوست د خپل دوست د پاره حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د اسلامی دنیا یو لوی او عظیم لیډر تیر شوی دی اغوی د حضور علیه السلام پر روزه مبارک کې دفن شوی دی دغه مقام الله هیڅ چاته نه ورکو دا د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مقام دی او ز تاسو ته ناشنا خبره وکم عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ الله رب العالمین د هغه خور نه جوړ کړي دی د کوم خور مبارک نه چې د حضور علی السلام جسم اطهر مبارک تیار شوی دی د هغه خور نه جوړ شوی دی د کوم خور مبارک نه چې صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ بدن مبارک جوړ شوی دی تاسو به چې دا څنګه نه دا خو قران کې دی دا په احادیثو کې راغلي دی چې کم بندا په کم ځای کې دفن شي نو اومګوي چې د پیدایش او د بدن د خورې د دغه ځای نه راغشتلې وي نو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ او سرته د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک قبر دی نو دا درې مبارک شخصیتونه دي په یو ځای کې دفن پراته دي نو د دین عمده معلومیږي چې د دې مبارک شخصیات او خوره د یو ځای نه راغشتې شوی دا یو قسم خوره وا یو د حضور علی السلام یو د صدیق اکبر او یو د عمر فاروق رضی الله تعالی عنهما د دوی مبارک بدنونو دا خوره د دقه روزه مبارک نه راغشتې شوی و
او بیا حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی په مسجد نبوي کې چې دی وخت کې کم منبر مبارک دی منبر شریف نواله تر د حضور علیه السلام د عائشی بی بی د کور پورې یا د عائشی بی بی د کور مبارک نواله مسجد نبوي د منبر شریف پورې دا څومره فاصله ده د دې په باره کې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی ما بین بیتی و منبری روضة من ریاض الجنه د حضور علیه السلام د روضه مبارک نه تر د منبر شریف ته تر هغه پورې چې دا څومره فاصله ده دا د جنت نه جوړه شوې ده دا د جنت نه راغلې ده دغه ځمکه او دغه ټوکړه دا د جنت ده نو د دین معلومه شوه چې کوم ځای کې حضور مبارک دفن دی نو دغه ځمکه دا د عام دنیا ځمکه نه دا د جنت ځمکه ده او بیا چې کوم ځای کې صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ دفن دی نو دغه ځمکه بیا د عام دنیا ځمکه نه دا د جنت زمکه ده ورپسې خپو مبارکو ته عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دفن دی نو دغه ځای زمکه د دنیا د زمکه نه بلکې دا د جنت زمکه ده نو با الفاظ دیگر حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ او حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دا درې مبارک شخصیتونه د دوی خوره د یو ځای نه راغشتې شوی وه او چې د کم ځای نه راغشتې شوی وه نو هغه خوره د دنیا خوره نه بلکې دا د جنتونو خوره وه نو معلومه شوه چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ بدن مبارک د جنتی خورې نه پیدا شوی دی الله رب العالمین دومره لوی شرافت عزت مقام او لویه مرتبه ورکړې ده نو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ یو عظیم لیډر د تمام دنیا د پاره تیر شوی دی هغه شان شجاعت بهادری په تمام مسلمانانو کې دی الله رب العالمین پیدا کی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين مزید اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے YouTube چینل دین اور دنیا کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ ہماری ہر ایک ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔